قابلی او سوار لسپینزل لس مقابلی کړي او زما چې یادې یو مسابقه به لیدل دا نور ټوله ماشاءالله دومره غټ نام دی روړې دی یار څومره کسانو ته دې شکست ورکړې دی پینزل لس کله کلب ته راځي موږ د وړو ماشومانو ګلالیو ماشومان چې د نشې نه د تماشې نه ځان وساتئ ښه شی نه دی ځکه دا تاسو ما هغه کم ماشوم د پاکستان نه راوسته نو موږ ورته هغه ښودلی چې ګوره دا ماغزي دفتر دی هلته په نشو راغلی فیوچر ستاران ټول دی کنه گیم هم څنګه روان دی بوکسنگ ټول له ورځي ما سره فایټنګ شو گئی ګرانو کتونکو پښتنو د لر بر پښتنو دومره مینه ده الحمدلله زه راغلی یم سهار ډېرو پښتنو راته واټساپ باندې مسیجونه او ډېرو پښتنو راته وایي چې راشه نو الحمدلله دلته چې څومره پښتانه دي زمونږ یې ډېر عزت وکړو زمونږ یې ډېر قدر وکړو او موږ له ډېره مینه راکړه دا یوه کلب دی چې دی کې ماشومان گیم کوي او دا د فیوچر ستاران دي د افغانستان راتلونکي ستاران دا دي ګرانو کتونکو پښتنو دې کې زه یو پیغام هم ورکوم ګرونه آباد کوي او هسپتالونه ویران کوي دا اوس یو سپورټس دی دلته ګرونه آباد دي افغانستان څه وخت کې به خلک نه شو راتلی خلک به یارېده الحمدلله الحمدلله نن چې افغانستان کې زه موجود یم او کوم حکومت دی نو زه حکومت ته هم ډېر زیات خوشحاله شوم او خاص تر د دې زیات خلکو نه چې کوم په سپورټس باندې کار کوي دا هم د چا بچی دي دې کې هم تکړه پلیران شته دا به راتلونکي ستاران وي یو جهان مننه کوم قربان شم خو ګرور چې تاسو په دې ماشومانو خیال ساتئ او د دې ماشومانو فیوچر جوړوي یو جهان مننه او موږ له هم تاسو ډېر ټایم راکو عزت هم راکو الله دې تاسو عزت وکړي ګرانو کتونکو استاد لیکت را سره موجود دی او موږ له ډېر عزت راکو هم افغانستان کې موجود یو افغانیانو بچو سره نو ډېر زیات خوشحالي ګو یو جهان مننه خوشاله اوسه راته ماشاءالله په دې ماشومانو کار کول او د دې مستقبل جوړول ډېره ګرانه خبره ځکه چې موږ خو ډېر ماشومان روچت کړي دي هغه آیس او پاوډر او چرسو کې مطلعی واړه واړه ماشومان او تاسو وړو ماشومان له فیوچر جوړوي څنګه یې خی شکر دې طبیعت خدای الله عزت خبرې خو به سره ده ته خبرې نشې کوي الله دې خیر وکړي خبرو د پاره دې خپل بلګري ساتلې دي قربان دار ته وایي ګیم څومره وخت نه کې او په دې ماشومان دې څومره ټایم وشو چې کار کې بسم الله الرحمن الرحیم دار سره مخه فوال تاسو ته خراغلاس یو او ډېر مننه در څخه کوو چې خپل قیمتي وخت موږ تراکو او دل تراغ لري دین دینم د دې د کتنه وکړه کور مدان نو زما خو دوه کاله کیږي چې لکه د افغان استاد سره ما او د فری فایر په برخه کې ودلته تمرین کوو موږ سره ډیر شاګردان دي ماشاءالله چې کاشف خان دی چې ستر یې ویاړي دی زموږ کلی ته راوړي هغه چې د کمربند مسابقه وا نو کمربند راوړي دی او د سینور الکان دي چې ولې تلو به ګټلې دي کابل کې مسابقات ګټلي نور ولایتونو کې مسابقات څومره پلیران تاسو ورکړي دي نېشنل په سطح نېشنل په سطح هم لا تر اوسه ان شاء الله دغه یو ځوان دی چې تیار کړی دی ماشاء الله فکر نه کوم چې افغانستان کې دې سره دسی یو خپل وزن کې څو کال نه دی دا راته دا به تقریبا 12 کلن مقابلې کړې دي
مقابله یو سوار لس پنځه لس مقابله کړي او زما چې یادیږي یو مسابقه بهلل دا نور ټوله ماشاءالله الله دې خیر وکړي ځوان دا کم ځوان دې دا راته ماشاءالله کاشف راشه کنه کاشف جانه په یو نوم باندې دواړه کاشف تم یې کاشف زم یم چا چا ته دې شکست ورکړی دا راته وایا څومره کسانو ته دې شکست ورکړی دی پنځلس کسانو ته شکست ورکړی دا کم کسانو چې چاته تا شکست ورکړی دی کلب کسانو د کم ځی کسانو دا راته وایا ام د خپل ځای کسانو کابل کابل کنه تاسو خبرې مې در زیار تکړه شتا خو دا ګوره دومره غټ انعام دی روړې دی یار ها دا راته مقابله به کیو والی نه مونږ ته پټې خې والی ګوره دا نه چې په مونږ را باندې کیو ګرانو ګتورګو ډیر زیات خوشاله یم نن افغانستان کې دغه ماشومان سره چې کم فیوچر ستاران دي دا ماشوم چې 15 مقابلې کړې دي د یو مقابله اغه هر شوی دا او وین تقریبا 16 مقابلې وین کړې دي مونږ به ګورو د نور ماشومان سره به هم خبر کو د دې ماشوم یوسف فټه مونږ تاسو ته خایو خونزاده افغانستان کې دا محل موجود یم لیکت استاد را سره دی د دیزی اونر دی د دیزی مشر دی او یره په یو بچی خیال ساتل ډیر ګران خبره ده دته دا بوویم چې په سلګونو تعداد دی او د سره گیم کوي سس سہولت ته ورته خریدار ته وای مننه صاحب خیر علی ډیر سہولتونه مرته ورکړي دی ورنه راځي د خیردار او زمنګ شاګردان راځي ماشاءالله بس خمو نظمي تمرین پہ کو صحت د خاطر ورته بي ځای مگر ځا خب لا سپورټ کوي کلاسونه مور لا ورګه وي مطلب نه بالکل دا کلاس مور سره غسته دي چې بي ځای مگر ځانن سبا نشیم زیات شوی دي تماشیم زیات شوی دي رد بد هم زیات شوی دي دین من کړی دي یو کلب تم راغون ډیر هر وخت چې کله کلب تر راځي موږ د وړو ماشومان ګلاله ماشومان ته چې د نشې نه تماشې نه ځانو ساتي خښه نه ده ځکه دا تاسو ماغه کم ماشوم د پاکستان نه راوستو نو موږ ورته غو خدل چې ګور دا ماغه ځل تر دې حالت پنې شو راغله درته لر بر پښتنو له بس پیغام ورکي لکه څنګه پیغام مطلب لر بر د پاکستان پښتانه یا د افغانستان پښتانه بسم الله الرحمن الرحیم زما خو لر او بر پښتنو ته دا پیغام دی چې ټول سره یو ورونه شي او یو بل سره په اتفاق شي او چې داسې شي چې یو افغانستان جوړ شي ترې نه یو افغانستان خو ماشومان ماته به یو نهر راکوي یو واز به راکوي زه به ویم لر بر یو افغان سیده بچو خو خندا لربر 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 افغانستان افغانستان پاکستان پاکستان ګرانو کتونکو افغانستان او پاکستان یو وینا یو محبت کتونکو مونږ به مینه خورو نفرت نه بزان ساتو په دې سوشل میډیا صدا چې کسان دي چې هغه د افغانستان او د پاکستان مینځ کې ردی بدی بغش کینا او نفرت جوړي خو نه مونږه حیادار یو عزتدار یو په خپل وطن په خپل قام او په خپل پښتو باندې مهین خلک یو مونږ به لر بر پښتون سپورټ کو که هم افغانستاني دي که هم پاکستاني دي مونږ به مینه او محبت زیاتو ان شاء الله او ان شاء الله دا مې ټول پښتنو سره وعده ده نیکسټ ټایم افغانستان کې کاشف فلفر فاونډیشن د ستاسو په سپورټ ستاسو په مینا او ستاسو په دعاګان ډیر مننه الله دا د افغانستان د اغه خلکو مینا چې ما تاسو ته ویلو زبا افغانستان د زما او د افغانانو روزانو مینا به تاسو ته خیم الحمدلله دا یو کلب چې دی کې ماشومان گیم کوي دا د افغانستان د خلکو مینا